سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د مایکروسافټ ورډ اووم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو. په مخکیني درس کې موږ تاسو په پیراګراف کې په یو څه موضوعاتو کار کړی او تر دې پورې نن تاسو دغه پاتې موضوعات چې کوم دي په دې باندې به کار کوو. دلته لومړی موضوع موږ سره د الاینمنټ دی. الاین لیفت، الاین سنټر او الاین رائټ. پرې کله چې هم موږ تاسو یو لیکنه کوو او موږ غواړو چې دا لیکنه دی د کوم طرف کې راشي. فرض مثال دلته ما یو ټکسټ ولیکه FMK ټیک. اوس زه غواړم دا لیکنه دی سنټر ته راشي، منځ ته دې راشي. نو دې لپاره خو زه نشم کولی چې دغلته راشم او سپیسز وهم. دا خو موږ سره ډېر سخت راځي. نو د همدغه کار اسانه کولو لپاره تاسو کولی شئ دغلته د دې آپشن نه استفاده وکړئ. کله چې سنټر ته راوستل غواړئ په دې باندې کلیک واخلئ، کله چې رائټ طرف ته راوستل غواړئ په دغه آیکن باندې کلیک واخلئ، رائټ طرف ته به راشي. او که چیرې لیفت طرف ته راوستل غواړئ په دې آیکن باندې به کلیک اخلئ. او دې شارټکټ موږ سره چې کوم دی کنټرول ای چې دی سنټر ته کی زموږ ټکس کنټرول ای سره او کنټرول آر سره رائټ طرف ته راځي، کنټرول ال سره لیفت طرف ته راځي. تاسو کولی شئ دې شارټکټونو هم استفاده وکړئ. بل موږ سره موضوع دی د جسټیفای. ګورئ جسټیفای خو اصل کې منظم کولو ته وایي. کله چې هم تاسو یو لیکنه وکړئ او تاسو غواړئ چې هغه لیکنه منظم شکل کې راوړئ نو تاسو کولی شئ بیا د جسټیفای نه استفاده وکړئ. فرض مثال دغه یو ټکسټ دی ما دلته اخیستی، زه غواړم دا د منظم شکل کې راشي. دغه څنګ کې سپیسز تاسو ګورئ دا ډېر راغلي. زه اوس غواړم دا د منظم شي نو تاسو کولی شئ دلته د جسټیفای نه استفاده وکړئ. جسټیفای سره په دغه شکل کې منظم شي. همداسې بل موږ سره دلته جسټیفای لو دی. یو جسټیفای دی، جسټیفای لو. جسټیفای لو نه مطلب دا چې جسټیفای د شي خو لږ په لو لیول سره دی جسټیفای شي. نو تاسو کولی شئ بیا د جسټیفای لو نه استفاده وکړئ. او که چیرې جسټیفای میډیم ورته انتخاب وای نو دا یې بیخي په میډیم شکل کې تاسو جسټیفای کوئ. ګورئ سپیسز موږ سره لږ څه ناڅه زیات شول د مخکې نه. او که چیرې بیخي دې ځای کې ورته جسټیفای های انتخاب کړئ نو بیخي به سپیسز زیاتېږي او ورډز به ډېر په الاینمنټ کې دغسې منظم شکل کې به راځي. نو تاسو کولی شئ کله چې غواړئ خپل ټکسټ منظم کړئ د جسټیفای نه استفاده وکړئ. چې هر رقم یې جسټیفای کوئ دا ستاسو خوښه دی. بل دلته موږ سره موضوع دی د لاین سپیسینګ. ګورئ کله چې هم تاسو غواړئ د لاینونو ترمنځ دغه سپیسز چې کوم دي دا کنټرول کړئ نو تاسو کولی شئ دلته د لاین سپیسینګ نه استفاده وکړئ. چې څومره لاین سپیسینګ ستاسو په کار دغلته راشئ انتخاب وکړئ. 1.52. ګورئ که چیرې موږ 2 ورته انتخاب کړو سپیس تاسو ګورئ ډېر زیات شو. همداسې دلته هم موږ سره سپیس زیات شو دغه ساحې کې هم. او که چیرې غواړئ چې سپیس نور هم زیات کړئ دغلته کولی شئ ورته انتخاب کړئ. 3 چې دی غټ سپیس دی موږ سره. یا هم تاسو که چیرې کمول غواړئ دغلته 1 ورته انتخاب کړئ په خپل نارمل اندازه به راشي. بل که چیرې دلته اډ سپیس بیفور پیراګراف باندې کلیک اخلئ نو دې نه مطلب دا چې هر پیراګراف شروع کیږي دې نه مخکې به یو سپیس اوسي. ګورئ دلته هم یو سپیس، دلته هم یو سپیس دی، دلته هم یو سپیس دی. دغه یو پیراګراف چې کوم دی هر پیراګراف سره به دغسې سپیس راځي. خو که چیرې تاسو دا سپیس لرې کول غواړئ دغلته ریموو سپیس بیفور پیراګراف باندې کلیک واخلئ سپیسز به ریموو شي. یا هم تاسو کولی شئ ریموو سپیس آفټر پیراګراف. د پیراګراف نه وروسته چې کوم سپیس دی ګورئ دغه ساحه کې یو سپیس و موږ سره که نه نو کله چې موږ ریموو یې کړو دغسې نه ریموو کېږي. او که چیرې بېرته اډ کړو دې ځای کې اډ کېږي موږ سره ریموو اینډ اډ. نو په دغه شکل کې که چیرې اضافه سپیسز موجود وي هغه تاسو کمول غواړئ نو دا کار هم دلته کولی شئ. یا د خپلې خوښې مطابق کوم سپیسینګ انتخابول غواړئ دلته یې کولی شئ ورته انتخاب کړئ. بل لاین سپیسینګ آپشنز کې که چیرې تاسو راشئ دلته کولی شئ خپلې خوښې مطابق ورته ولیکئ چې دومره سپیسینګ زما پکار دی. دغلته بیفور دغلته آفټر هم ورته لیکلی شئ. بل دغلته موضوع دی موږ سره د کلر تیم کلرز. ګورئ کله چې هم تاسو یو لیکنه کوئ غواړئ چې د هغې شاته د یو رنګ راشي نو کولی شئ دغلته د تیم کلرز نه استفاده وکړئ. فرض مثال ما دې لپاره دغه یو رنګ انتخاب کړ. تاسو سمپلی کولی شئ چې کوم رنګ ستاسو خوښه وي د هغه لپاره ځان لپاره انتخاب کړئ. زه یم چې دې ساحه کې د یو بل رنګ راشي نو کولی شئ دغلته تیم کلر ورته انتخاب کړئ. کلیک کول نه وروسته به دا تیم کلر موږ سره دلته اپلای شوی اوسي. نو په دغه طریقې سره که چیرې کوم رنګ تاسو اپلای کول غواړئ د تیم کلرز نه استفاده کولی شئ. بل دغلته یو موضوع دی موږ سره د بارډر چې دا موضوع به موږ تاسو وروسته انشاءالله په انسرټ کې کله چې موږ تاسو ټیبل باندې کار کوو نو ټیبل کې به په دې موضوعاتو باندې به هم کار وکړو.
نو دا اوس موږ ستاسو د مایکروسافټ ورډ 9 درس ان شاء الله 8 درس به هم زما یوټیوب چینل ته ډیر زر اپلوډ شي.